ما به مخکې چې زه خومه ما به مشینانو کار کوه په ما برنډه را پرېوته وګه مې ماته کړو پوښتې مې ماته اوس چې چېرته چاته لاړ شم ته به ما ته څه کار وکړې ایسته را شم اتې نور څه زه نه شم کولی ما د شپې دا چغې دا ګولۍ دا ګولۍ چې زه وخورم دا ګولۍ نو دې سره ما دردونه لکه دي شي چې دا ختم شي د دې ټیم ختم شي بیا دردونه شروع شي تارم د سیدی زم د سیم واړه بچی مې ته دوی ته ناست دی ایس تر اخ نه لګي دا ولی ماتی بوته یې ماتی دي ټولې علاقه ته پته نه زه د سیدی ته ناست دی ایس تر اخ نه لګي بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو الف خان شیرپور سره د خپل کیمرامین طارق خان ستاسو په خدمت کې د تنګي کوچکینه حاضر یم کتونکو شاعر وای وی د لوی لوی قدرتونو ربا یو تمنا دا ورې دی شکنه نو یا الله کمزه ته چراغلی د خلکو आवाज وره لس منټه وشو سوري لمبګه زې کته چې موږ بګی چرته لک سوري ته ودرېګو نو د سوري زې پکې خوم نشته کتون کو شروع به تنور نه کو چې دې کې روټه پخېږي خو تنور کې څومره وخت شو سنې دی پاهه په یو میدان میشته دا خاندان چې د بل ځای نه نه راغلي هم د دې سیمې پښتانه خلک دي ماجر نه دي کډوال نه دي خو غربت په مخه راغستري په قبرستان کې یعنی د مړی خخېږي او په دې دیره کې ځان له لکه شانته زه چوپ کړی دي او چوپاله لګولې دي په دغه چوپال کې دغه یو شمیر کسان جون سنگه کوي په دغه چوپال کې دغه یو شمیر کسان جون سنگه کوي زه دې ځکه ولاړم دا قبرونه دي او دا پور چې دا تخېمه نو لګ ورته دا قبرونه را نږدې کا چې دا دیره ده دی خوا دیره ده دی خوا دیره ده دې ځکه امبل الله مړی راشي د دوی بدل ته کوم خوم ځای ښخ شي یا د قبر ځای شته دی د قبر ځای شته دی کتونکو دا نغری لګیدلې پادیره کې او خو چا سوار کړ نو دې کې بس پاغه شي خو پاغه لا پتن لګي چې سي پاخ کړی خوم دیو کنه تبخي ولټا پروت تک سور شوی دی سور ټراک نور دی کتون کو بیا په دې حالات کې په دې کمرې ته نه نوزو په دغه کمره کې یو خزو خاون خپل جون سنگه کوي دا بداغي نه تاسو کو هغه سره د بچو د ماشوم په دې سور ټراک نور نظام الله پاک چلی زمنګ بچی اے سیګارو ته پراته پکې ورته لګیدلې لکشان درد پراشي په سر درد شي سونه خپوش دا بچی الله پاک ساتي دا دلته پدې چوپال کې پدې جونګړ کې جون کوي کتون کو دا هغه کوم کمره وی چې بیٹ پکې پروت وی بره پکې وی اے سی وی او سامانونه وی پراته وی دی خوراکه سره خبره تر کو چې دا د دې کوټه ده د سومره وخت نه دلته کیوسیږي د کټ څه وی بچی دی خاون دې سکار کوي خپل فریاد او خپل قصه په خپل ما دې کتون کو تا السلام علیکم زمونږ د مده قدیم وخت شو د تقریبا د نه لس کالم په دې دی وشو چې مونږ ناس یو د قشانته او د قشانته جون مونږ ته رو سو پینداد نه کوي دغه نه کوي کنه چا سم وسکیږي بچی به بیمار ته دغه شانتي وس وځي د لخامن به بیماری دا غره سم مزدورې درک نه لګي کله په ګلد زر راځي کله په سکي او دغه شانتي ناس په سترو غرمو باندې پړکیږي دغه کیږي او دغه اس مزدوري اوس خرات نشته لکه چا دغه وکړ خبي انداد را سره چا وکړ خو صحیح به کچا را سره انداد ونه کو دغه شانتي بناسیو
او دا زمونږ حال دی. د دې زمونږ سونه وخوشو مالونه هم راوستي هغه په نیمه باندې دي زمونږ هغې کې زمونږ سلونه کوو چې ځان پکې لږ ساتو ځان پکې دغه کوو. څو بچی دي؟ دا دوه بچی مې دي، یو دا جنای دی یو دغه هلک دی. دا د خپل وجې واده شوی ورته؟ نه، دا په ګاونډی وو، د ګاونډیانو وویل. ستاسو خپل حالت څنګه دی؟ مور پلار زمونږ خپل حالات ښه دی، مور پلار مې ښه دی، خپل کور او خپل دغه شته دی، خو مونږ دغه بدنصیب یو، زمونږ داسې ژوند دی. خاوند سره دې جونګړه کې ژوند راته څنګه لګي؟ په دوی باندې بس ژوند هغه غریب سره تېرومه، پښتانه یمه، ځکه به سره ناست یم چې پښتانه نه یم، زه به تر وختي تېرې وم. او خپل ژوند د خپل خاوند سره په دې حال کې تېرومه، ناست یم، ته که ګرمي که تودی که سړی کار صحیح دی، په خپله خورم. او دغه پکې نشته، بجلی نشته، شیشه نشته، بل څه نشته؟ نه پکې شته، نه بجلی شته، نه سری شته، هېڅ سم نشته. دغه شانتې ناست یو، وړو ته د شپې به بوزي وهو، د ورځې به ته وهو، نو څه وکړو؟ دغه عالم دی، دغه زندګي هم ده، تاسو ټولې وینې که د چا څه امداد کېږي، که لسې کېږي، که شلې کېږي، زمونږ تور سرو سره دي وکړي دا امداد. د نورو ښځو کورونه وي، کمرې وي، سامانونه ډېر محفوظ پراتي، ته څه محسوس کله سوچ کړی دی چې ازاد؟ ولې زه سوچ ته شپې هم وکړم، دا زمونږ څه ژوند دی، څه زندګي ده؟ خلک د ژوندو سره پراتی، مونږ د مړو سره پراتی، د مړو سره م ژوند دی. کله ناکله خاوند ته کار وشم، بیا به مې به شکر دی، په دې به الله تعالی رضای، په دې باندې به الله پاک دغه کېږي رانه، به شکر کېږم پې نه، بیا به مې شکر وباسم، مې به شکر دی، بس په ناسته به یم. که څه امداد را سره چا وکړو، خطه خو که چا را سره ونه کړو، دغه ژوند دی، په دې ځایونو کې به تېرو نو. نه مې د خاوند داسې دغه شته دی، کاروبار چې تړلی کار ایزه چې مزدوري وکړي. څه کار کولی شي دې وخت کې؟ ته بیمار دی دې وخت کې، هېڅ کار هم نه کوي، په ګلدۍ دړ راځي چې زخم دی، که څه مسله دی، هېڅ هم نه شي کولی، بس کور کې پروت یې. چې سهار شي هم دغه کور کې پروت یې، بله ورځ راته وایي ما له وایي غوړاس کې کېده په کولمو باندې. ما ورته وایي زه په تا له غوړاس کې کېدم، نو غوړاس کې سره کار نه دی، ما ځان له چېرته علاج به کوو؟ علاج پسه کېږي چې پیسې نه وي، په څه شي باندې علاج کې؟ دسه درک نه لګي، نو په څه باندې علاج کې؟ په دغه ماښام چې وځې بیا دې قبرونو ته ګوره. نو چې ماښام خود ځنه قبرونو ته خامخا ګوره، قبرونه دورې ته وګوره، کله راپاسم وم نه یارېږم ته، نو بیا به مې به شکر دی، بسې بچې په دې ځای کې ژوند دی، نو اوس په څه وکړو مونږ دې سره؟ څو بچي دي؟ دا دوه بچي دي. دا دوه بچي، دا دوه واړه واړه ګل شان غټې بچي دي. کتونکو خاوند یې بیمار دی، دا د وی ده کنه؟ دا دوایان یې دي، ماشوم دي، دام نه جوړ دی، زخم ډېر زیات راته، بیمار دی، نو قرض کله د یو نه کله د بل نه راخلو. دا دوی علاج پرې کوو، د ده دغه پرې کوو. سار چې مې پخ کړی و، نور څه نشته، څه درک نه لګي، دغه شانتې ناست یو. کتونکو پیاز شته؟ پیاز سره خو ډوډۍ خورو. پیاز سره ډوډۍ خورو، په دغه ژوند دی، دغه زندګي ده، بس پیاز یې، بس پیاز سره ډوډۍ موډۍ وخورو، نور هم دغه حال دی. بس دا جامې ورسه، دغه شان پراته دي بکسونه، او دغه دغه شانتې حالات دی. کتونکو نن سبا ټماټر چې کوم دی، هغه لږ خیر، هغه مرزان دي، ټماټر او مرزان دي. دا کمره تام درته یو ښودله، جون څنګه تیریږي، مخکې به ګورو، مخکې به درته حالات ښایو. دا نن چې کوم کور خال درته خایو کتونکو، زنانه وایي وي زموږ خلکو د ژوندو سره ژوند دی، زموږ د مړو سره ژوند دی. د مړو سره ژوند څنګه وي؟ په قبرستان کې میشته دي، په قبرستان کې اوسیږي. دا دیره ده، دغه مور سره به خبرې کوو، ځکه چې دا دویمه کمره ده. پلار پروت دی، د کور مشر پروت دی، هغه د زخمونو د ګردو پرنس کې اخته دی. دا چې کوم دی، مور سو دی، بچی دی، سو دی، زامن دی، ګټه وټه دی، صدا دلته کې دا جون څنګه دی؟ رورا دغه مال دی چې بس دغه نزوی دی، او دغه می خاون دی چې ټوله ورځ دغه ټوله شپه دا وغه پی وغه پی، او دغه وای خپې می خوږي، او دغه میال دی، او دغه می دغه دی. بس بس د سیز ما دی عمر ته وګورئ، زه په دسی دغه کې ناس یم چې سیره باران راشي، زما دی یو خدای سره، او بس خپه یو دا کلمې وایې په دې طرفې چوخ کوو، او دا شړ یو دغه پترۍ واړه یو په دیره باندې ور واړی، منګه داسې پاتې شو. بیا سار له لاړ شو په جبه کې لوخه ورې بغه، بیا منګه راوړو په دې وار چو. دا زمونږ عمر دی، او څه به وکړو؟ ستاسو لور یانې دي؟ څلور مینونه دي، یو مزوی دی. واده کړی دی؟ واده شوي. دا کونډه ده، دا را سره ناسته. بس څه کو، د ټماټر اوبه یو کو، چې ته دال راله راوړي، او که نه دسې دغه شانته دغه دغه راله ډېر راځي، بس بار نه، بس چې څوک څه راله راوړي هغه پخوو، هغه دغه کوو. او خدای دې در چا سره خو کې خاين دا خلک غراک لولي، او قبرونه، او بس قبرونه راسه په تازه. هم څنګه چپ کړی دی؟
مصبه او دغه مال دی دغه هم دغه دی کتونکو دا د کور مشر چې په دغه کټ کې پروت دی علاج سنا دا دویانې دا جم شوی دا منگ دے سی دا جو خور علاج باندھ میں نہیں پی گئی جم دادا مچھر تھا خیر تھا کا چوکرا کی اغلاش مت دو وکما پہلاج بدی پیشی خوشی پیسی دے ساری جی پیسی انا تیلاج پا پیسو کی گا سلو دو سو روپو بسید آجی اگر ما وسن کی گی او دا دے دی ریتا او دے دی وسن خو کی راشی چاہتا خیر زکات را کی دا گا تاڑک لا دے دا شروع دا نو پا دا گا می جوان دا دا گا می عمر دا گا می صاحب کتاب دے تا او مخ کسی کار کو ما با مخ کی جزا خو ما ما به مشینانو کار کوا په ما برندر اپره وتا وګر ما ته په پخته نو ما او چې چرته چاله لا شم ته به ما له څه کار وکې ایست را شم ته نو څه زر شم کو ده ما د شپې دا چې غو دا ګولې چې دوخره ما دا ګولې نو دې څه ما درد نه د کړی شي چې دا ختم شي د دې ټیم ختم شي به درد نه شروع شي ما دغه می حساب کتاب دا داو باران را باندل تارا وری گی بیا چاہتا سواد میں نات کو چہرہ مارا لگا دکھا ورے بے لگ دگا رہا ڈوکے راشی کر بانا دارا دا بے واچے بے گوانڈے نو سے میرے خدا خو کی دیورا سر انداد کئی اوپا دا دا سی منو گرمی دا ماشو ماشو مات کر دو سمن نکی گی تم کو سادہ ری دا توشی بھی دی سوچ کے لاڑ شو نو رو آئی سو ڈر سوچ کے لاڑ شو غربت پر سیدا سے شیو جی من با مشرا سروڑے وہ بخرے خا جی من با سروڑے وہ بخرے دونی سا ونی سا دونی سا اور نور دما کتن کی گوری فل تمر لزے پسو دے جی مکیو دا دینه دغه خواته چخکاری دا دا شو پدری زر روپی کنال پدری زر هم پدری لکه پدری زر پشپک زر روپی کنال شروع دا یو کنال یو مرلی وی کنال ها دا کنال دا دا کم وخت خبر کې دا کم سن دا دا خبر وسا نه کوم اوس پدری لکه روپی دلته کنال دی و دې دلته اوس زشته خرسی کی دلته او لکه او جشته دی دا کنال نه دا دے سم دے دے خواتم دے ہاں وہ دغا پل تے خالی کور نشتا تاسو لزے در کی سو یارا نشتا دے او کئی سو کم بوزی بل دے کیا دل کور در کئی نو دے یہ کڑو دا لڑا بچو پوخے کلا لڑا کرے کور کی بہت سے رمو دبا دا غسوم خیر زکات پچارا کاغا با میں غلا وکو دا غا میں شلو را دیوا دا دلے انہ دے کڑا لے کڑا پکڑ کے پروتے ملے اتارا سوکو کی خار بم دو پیرے ملے وہ کولا نو بچی نو سیدھے دری طرح خطا کلا بس مار لا دے بعد دے مرو سر اڑو ہاں اجند دے مرو سر اڑو تنگ شو کتن کو نو مائل سیدھا اجند دے مرو سر اڑو وبنشتا نگا کولر دا کولر عمل ہوئی اے کولر تو گورا کولرال وای سوونه یخ وبو وای اور نشتا بل سے نشتا یہ سم نشتا یخ وبو مو سکو گنا تے یخ وبو م ضرورتی کی چن نشتا تے خوراک سوڑو موڑ نشتا چینی نشتا اس صدا سے پدرک پ نظر نہ راجی او جون دملو سرالو درے کا خانے یہ ودا کمرہ یہ واہ کمرہ کے کنڈا سر دو سادہ گھر بچو
یا دا قبرستان دی او دا دیره دا کتون کو دا زی دیره دا وی دا قبرونو دا پاسه چی پخوانی قبرونو دی او دا نوی قبرونو دی یه ورازی با دا دیره خو بڑا کی گی زمون با دا قبرونو زی بڑا کی گی دا زی بم لرش دا گوره جی زول چی راشی نو دا پتره دار سخدو نگرم شوی دی او چی بی دی چی زولی زن سر خطای کی او بیا جون دا دی جوان دو دا مرد سر جون دی دی مثال خون پا مرد حساب دی زکر چی دا جوان دی ندی دا ایس کار جوگه ندی امور بیمارا ایو زوی اغا بیمارا اکون دی سر دو سادگان ما شمان او اغا بلا انگور چه کمه دا داغی اغا دو بچی همو کلمو سر مخ دغا دیرا و دیوانی لان دی بیاوی را طول شوی باران چی راشی دغا تالق بابا توخی دیزه که صرف یادره کور دی خودم پا دی معاشرک انسانیت دیر و خلقو بلا چوپالیو نلی دلی ولی چلتا مڑی خفشی بیده تازه تازه مڑی خفشی بیده دی خلقو بیام اخیرت دا پارا دی دوانیم گزه زیر دا پارا دی بندو بس نی کلی زمونگا طول دا زیر طول هم دا زیر دی نراشد بیل پکیو دره کورده کور خوار که کن تو کتون خو پاغی باز کن که بیتر سو که گره گی ناخی گره نیشتا دا دی جواندو روزگار دا مڑو سر دی دلتا گرازی قبرونو لخلق دا مڑی دلتا خخشیوی دی او دا دونیم گززه زمان دی نند تا زده دیر پا کلو دا غدا مثال در کومه کتون خو زبا یورزی پا دیزه که پروتیم زبا یورزی پا دیزه که پروتیم پینزه منت همون دی نور تا نشی ساره دی او بیا با پا دی کانو که لان دی دا کانی چوم را گرم شوی دی دیزه که بزه لان دی پروتیم دلن دا خبر کوم کتون کو منافقات ډیر زیات شي به موږ پړیو شانتی په خولي بل چانتو موږ وی مار خخت غټوله دنیا بمري نو بیا بزم را هو نا یا نن او یا سبا دی زه ته لازمه چې زه دی زه ته لازمه زه دی زه ته چې خبره ما ته رسید دی جنگل پسې زه ډیر زیاتو ګرځیدم د سار نه والا په نور نور ګرځم خو همت مې بینه لمه ځان برسوم چا ورته لاول دی از ازه خودنه یې پیجندل نه زګه چې چرته کیدی قبرستان ما ته پته نه وجه په قبرستان کې دی یار د مړو سره جون کې یاغه ده کې کله دی خو غره په کلر لري تا کور نه ښکاری لري لري در تا کور نه ښکاری سره مړی ښکاری ګل دا خور دی دی خو تا خور دی تا دی نه دی خو تا خور دی دی خو تا خور دی دا غره او بیا دا دغه جون پړې دی دون کو یو پینځه مرلې زیم ورلا غستی شو پینځه مرلې کورم ولا غستی شو په دې علاقه کې ډېر غټ غټ مالدار خلک دي کاروبارونه غټ غټ کاروبارونه دي خو ورته وایم چې غوري مړو له برازي دوه نیم ګزه ته له برازي دې دیره کې ډېر خلکو جنازي کړي او دا مړي مخخ کړي دي پینځو کال نه په دې جملو باندې نظر شي چې دې جملو کې خو چیرې ژوندو جون کو نو د هغوی په نظر شوو خو هغوی یاره دی کې مړی پراتې دي په دې کې مړی پراتې دي نو ځکه یې بس تپوس نه دی کړی خو دغه تاړق بابا له سوکرا شي دغه له څوک شکرانه ورکړي نو هغو د ځانه منجور جوړ کړی دی بس هغه له هغه دې والي دلته روړي خو بچوله پسې روړل هغه تاړق بابا دی زیارت کې بس هلته کې خلک راځي مړی موږ وسیله کوو موږ د مړو نه دواګانې غواړو ازان لاغا پخپل حساب کتاب کے پراتے دی کتون کو دا اللہ نا بغوارے دوی تا میں موسوی دا اللہ نا بغوارے لچا جی سکنی وی دا غوی اللہ پاک در سکنا سکے وسیلہ شی زنن خبری گو پاچو پال کی کوم خود دے مڑو سر کوم پر قبرستان کی کوم انو مثال ندی معاشری دا سری لگ دا قبرونا دے تنگی و چار سدے کی دا پراتا خال کر دی پا مثال چی کم دی دا دی قبرونا دی دا دی ٹوپ کو دی زکه دې خلکو نه لا شوه تلې ده چې موږ د انسانیت قدر وکړو او موږ په خپل چم گاون کې د غریبانو د یتیمانو د بی اسره خلکو مدد وکړو بس ګټوې او بس په جیب کې او بانکونو کې ورسه کې ورته یم چې د خدای د اعلی بندګانو دې زه ته برازه دې خلکو ځان سری سمیونه ولې په نن ورځ کې دا زما د دوی مړی پروګرام دی یو مړی دوبونه برامت شو بل مړی په دې چوپالونو کې پراتی دغه مړی دی
کتونکو دغه خبره ستاسو لپاره ضروري شیر کې مخکې بوزي پروگرام دی د مړو مدد بکو د مړو سره او مړي بجوندي کو چې په دغه چوپال کې نور مړي چانيري جوندي کړي کتونکو ستاسو د وړاندې ځکه مل پاز استعمال کوم ځکه چې دا جونپړې دا هر څه خلک وري اقدر موکته ارس د تا پریکټیکلی حقیقت درته هم اسم نشته د اس درک نه لګي او چا ان ګولې ته زیاتی شو وای اړ خودی زګي پرونه نشته صرف درې سالور کور دی او وی بخپل بچی ساتي او وینم ګیله نه کو نه دی کو ځان سره خکول دی دې ځان سره خکول دی چانم ګیله نه کو چانم ګیله نه کو په دې ته برازو په قبرستان کې ناستو بدن کو بخپل دواګانو کې میاس ساتي زمون په دواګار کې چې خدای انداز یې خپل کې ورن لاړ شو او دا زمونږه څو زری دا ته په پکا چې کومه دې دا نه چې شروع شي کنه یو دوا درې سالو پینز شپږ وو قدمه یعنی وو پټه دا دې ځکه دا په ولاړ راځي لاندې زمون څومره زی دی هدو نیم گزه زی دی نم بچی پکار رازی دی دکی نم خزا پکار رازی نم مور پلار پکار رازی خپل عمل هم پکار رازی نو زی چاله گټم یار زی چاله گټم چا ډیر کړ چا شل کړ چا د ځان سره یوړه ته دغه خپل دواګان کې وسه نو خوشاله